د کندهار د ملي ټلویزیون ډیر درنو لیدونکو السلام علیکم. نن چهار شنبه د 1315 هجری لمریز کال د هوتیا کب د میاشتې 11مه او دروان 2018 کال د مارچ د میاشتې 1مه نیټه ده. پتمن لیدونکو ساس پام راګرځو د نن شپې خبرې مجلې ته. خو په پیل کې هم د څو مهمو خبرونو سرټکی. په کندهار کې یو وخت د افغان ملي امنیتي او دفاعي ځواکونو په نوم ونومول شو. سرپرست والی د ښځو د حقونو په برخه کې د عامه پوهاوي پروګرامونو پر ډیروالي ټینګار وکړ. او ولایتي شورا د مرکزي ادارې هغه هڅې چې د وارداتي او لمریز برېښنا په برخه کې یې په دې وروستیو کې کړې وستایلې. اوس هم بشپړ خبرونه ویاند عبدالرحمن قسمت. بسم الله الرحمن الرحیم. په کندهار کې یو وخت د افغان ملي امنیتي او دفاعي ځواکونو په نوم ونومول شو. د کندهار ښار په نهمه ناحیه کې یو عمومي سړک چې 2 کیلومتره اوږدوالی لري د کندهار والي ډاکټر محمد حمین عزیزي په لښونه د ولایت مقام سرپرست عبدالحنان منیب د افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو په نوم ونوموي. هغوی وایي افغان ځواکونو د هیواد څخه د دفاع او د خپلو خلکو د مال او ناموس د ساتنې په برخه کې نه هېرېدونکې قرباني ورکړې. په اړه ستاسو پام راګرځو د سید ستار محتبي رپورټ. د چهارشنبه په ورځ کندهار سرپرست والی عبدالحنان منیب پر داسې مهال چې د ولایتي شورا رئیس حاجي سیدجان خاکریزوال په قومي چارو کښې د هیواد جمهور رئیس سلاکار وزیر جاغل علي دستګیري، کندهار ښاروال انجینر روشان ولسمل، د اطلاعات او فرهنګ رئیس حضرت ولی هوتک او ګڼ شمېر ځوانانو یې ملتیا کول، د لوی ولې په سیمه کښې 12مې حوزې ته څېرمه یو واټ د افغان ملي امنیتي ځواکونو په نوم ونوموئ. د کندهار سرپرست والی عبدالحنان منیب ملي راډیو تلویزیون ته وویل د هیواد د ملي حاکمیت، ځمکنۍ بشپړتیا او د ولسونو د امنیت د خوندیتوب په لاره کې د ملي امنیتي او دفاعي ځواکونو قرباني او سرښندنې نه هېرېدونکې یادې کړې او زیاته یې کړه د دې لپاره چې زموږ د قهرمانانو ځواکونو یاد د همیشه لپاره د ولسونو په ذهن کې پاتې وي. نو دغه واټ یې په همدې موخه د کندهار والی ډاکټر محمد همایون عزیزي په خاصه لارښوونه د ملي ځواکونو د واټ په نوم ونوموئ. موږ د خپلو امنیتي ځواکونو د یاد په خاطر باندې چې د دوی یاد مو پر ځای کړی او د دوی احترام کړی د ډاکټر صاحب همایون عزیزي هدایاتو د اطلاعاتو فرهنګ ریاست څخه په مننه، د شهباز صاحب څخه په مننه، د ولایتي شورا د رئیس صاحب څخه، دوستانو څخه چې زموږ سره هماهنګ و په دې سه کې چې موږ یو واټ د خپلو امنیتي ځواکونو په نوم ونوموو. د اطلاعاتو او فرهنګ رئیس حضرت ولی هوتک وایي افغان ځواکونو د خپل هیواد څخه د دفاع او د خلکو د مال او ناموس د ساتنې په برخه کې سترې قربانۍ ورکړې چې ولس یې باید هیڅکله هیرې نه کړي. نوموړی وایي د ملي امنیتي ځواکونو سره د ولس د ځانګړې مینې له کبله د کندهار والی ډاکټر محمد همایون عزیزي لخوا دغه واټ د ملي ځواکونو په نوم سو. د ډاکټر صاحب همایون عزیزي سپارښتنو چې په کندهار کې یو واټ د امنیتي ځواکونو د پیاوړتیا او د احترام په خاطر یو واټ په همدې نوم باندې ونوموئ. موږ دا د ډاکټر صاحب همایون عزیزي هغه امر پر ځای کړي چې کړی وو. په کندهار کې په داسې حال کې یو واټ د ملي ځواکونو په نوم ونومول شو چې جمهور رئیس محمد اشرف غني د کب نهمه د ملي امنیتي او دفاعي ځواکونو په نوم نومولې چې دا ورځ د هیواد په ټولو ولایتونو کې د ولسونو لخوا په شاندارو مراسمو سره ولمانځل شول او د ولسمشر څخه یې مننه وکړه چې دا ورځ یې د ملي امنیتي ځواکونو په نوم کړه. سرپرست والی د ښځو د حقونو په برخه کې د عامه پوهاوي پروګرامونو پر ډیروالي ټینګار وکړ. د کندهار سرپرست والی عبدالحنان منیب د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي د مخنیوي کمیسیون غونډه کې وویل کمزور اقتصاد، کم عمر کې د نجونو ودول، لوړ ولور، بېسوادي او ناسم دودونه هغه څه دي چې د ښځو حقونه نقص کړي. هغه له اړوندو مسؤلینو وغوښتل چې د ممبر، رسنیو، ښوونځیو او بېلابېلو پروګرامونو له لارې دي د ښځو د حقونو اړوند د ټولنو وګړو ته عامه پوهاوی ورکړل شي. د ښځو په وړاندې د تاوتریخوالي د مخنیوي کمیسیون غونډه د سرپرست والی عبدالحنان منیب په مشرۍ جوړه سوه چې پکې د اړوندو ادارو مسؤلینو او استازو برخه اخیستې وه او پر مهال یې د ښځو پر وضعیت هر اړخیز بحث وسو.
سرپرست والی وویل ولایتي اداره د ښځو د عمومي وضعیت د سمون په برخه کښې د اړوند مسؤلینو سره په ګډه جدي هڅې کوي. هغه په دې برخه کښې د اړوند مسؤلینو وغوښتل چې د عامه پوهاوي پروګرامونه ډېر کړي. وروسته د ښځو چارو رئیسې رقیا سیکزي وویل د زنداني مېرمنو د ساتل کېدو ځای تنګ دی چې له امله یې یادې مېرمنې له ډېرو ستونزو سره مخ دي. هغې همدارنګه غوښتنه وکړه چې قضایي او عدلي ارګانونه چې د ښځینه زندانیانو د دوسیو څېړلو ته لومړیتوب ورکړي. هدف مو دغه مجلس دا دی که چېرې عادل قضیې وي، ډېرې سختې مشکلې قضیې وي، اړوند رئیسان د لې ټول په د کمیسیون کې حاضر وي، بیا کولی شو چې یو دربله افهام توفیم وکړو، د موضوع مسله حل کړو، د حل لارو ته راوباسو. د استیناف محکمې رئیس قضاوتمن فضل هادي فاضل وویل چې د ښځو د حقونو د ساتنې په برخه کښې پوره هڅې کوي. هغه زیاته کړه چې د ښځینه بندیانو د دوسیو څېړلو ته به هم لومړیتوب ورکوي. د دې سره سم د بشر حقونو د خپلواک کمیسیون د ښځو د برخې مسؤلې وویل چې د ښځو د حقونو په برخه کښې هر کال کښې 4 بېلابېل د عامه پوهاوي پروګرامونه په ښار او ولسوالۍ کښې پلي کوي. وروسته د کندهار سرپرست والي عبدالحنان منیب وویل چې د هغو ښځو او د هغوی د کوچنیانو لپاره به د زده کړو زمینه برابره کړي چې دا مهال په زندان کښې دي. هغه د دې تر څنګ د عامې روغتیا ریاست مسؤلینو ته سپارښتنه وکړه چې د زنداني مېرمنو روغتیا ته جدي پام وکړي. سرپرست والي غوښتنه وکړه چې رسنۍ، ملا امامان، د بشر حقونو بنسټونه، مدني فعالان، فرهنګي نهادونه او ولسي مشران دي له ښځو سره د تاوتریخوالي مخنیوي په موخه د ټولنې وګړو ته عامه پوهاوی ورکړي. په مجموع کې موږ ټول دولتي ادارات سره همکاره دي که د یو منظم پروګرام د لارې کار وسي. حج اکل په میاشت کې د معارف ریاست طریقه، د جوقاف ریاست طریقه، د علماو شورا طریقه، د دغه عامه پوهاوي دپاره منظم پروګرامونه جوړ سي. مشکلات شته، ستونزې شته، خو مختلف آباد لري. له ښځو سره د تاوتریخوالي د مخنیوي په موخه جوړ سوی کمیسیون کښې 13 بېلابېلې ادارې غړیتوب لري چې پکې د ښځو پر وضعیت هر اړخیز بحث کېږي او د اړوند ستونزو لپاره د همدې کمیسیون لخوا د حل لارې لټول کېږي. ولایتي شورا د مرکزي ادارې هغه هڅې چې د وارداتي او لمریز برېښنا په برخه کې په دې وروستیو کې کړي وستایلې. د ولایتي شورا غونډه چې د اکسیجن فکرزوال په مشرۍ جوړه سوې وه، د خلکو د ستونزو تر څنګ د غزني څخه تر کندهار د وارداتي برېښنا او د لمریزې برېښنا د قراردادونو پر لاسلیک خبرې وسوې. هغوی د یاد قرارداد د ژر عملي کېدو غوښتنه وکړه. په اړه یې حمیده ریحان رپورټ لري. د ولایتي شورا نوبتي غونډه په اونۍ کې 2 ځله جوړېږي او پر مهال یې د عامو خلکو ستونزې حل او فصل کېږي. د ولایتي شورا د جشنبې د ورځې په غونډه کې د بایپاس د هغه سړک اړوند خبرې وسوې چې د ډنډ ولسوالۍ په یو شمېر کلو کې تېرېږي. د نوموړي سړک کارونه اوس مهال ولسي خلکو ځکه درولي چې زراعتي مځکې یې پکښې لاندې کېږي. ولایتي شورا د یادې ستونزې د حل په موخه د سیمې د خلکو تر څنګ د پایدامي رئیس انجینر عبدالمحمد احسان او د یاد سړک انجینران راغوښتي وه. د ولایتي شورا رئیس حاجي سیجان خاکریزوال او د شورا غړو د سیمې خلکو تر یو لړ بحث وروسته راضي کړل چې په خپلو سیمو کې د پاخه سړک لپاره خپلې مځکې ورکړي، څو په سیمه کې یې پوخ سړک تېر او ګڼې ستونزې یې حل سي. چې وایم دا مسله د ډنډ ولسوالۍ بایپاس سړک و، چې هغه کار دغه څخه د شورندام څخه شروع شوی دی او تر ذاکر شریف پورې راغلی دی او د ذاکر شریف څخه هم سروې شوې ده تقریبا تر منارې پورې. بیا څه مشکلات رمباسي و، د دې باغ په دا مځکه کې چې سړک را تېرېږي څه مشکلات و، بیا موږ مشران راغوښتل انشاءالله هغه همکاري ورسره کوي، ورسره کومک ورسره کوي او په خپلو مځکو کې لار ورکوي. دغه سړک دی چې دا سړک راځي په رمباسي باندې دغه سره وصلېږي د پنجوایي سړک سره، او بیا بالاخره ځي پنجوایي سړک څخه تر پنجوایي پورې او بیا ځي پشمول باندې وځي. یعنی عمومي به د بایپاس کار ځینې اخیستل کېږي. د ولایتي شورا مرستیال حاجي عبدالقیم بارکزي دغه راز د رسنیو سره په خبرو کې وویل چې 2 ورځې وړاندې د غزني څخه کندهار ته د تجارتي برېښنا قرارداد هم لاسلیک سو چې په 2.5 کاله کې به یې کار بشپړ 114 میلیونه ډالر لګښت ورباندې راځي. هغه وویل د سولري برېښنا قرارداد هم لاسلیک سو چې 10 میګاواټه برېښنا به کندهار ښار ته ورکړي او هڅه کوي چې یا د برېښنا نور هم اضافه کړي. د کندهار د برېښنا په وار خو موږ په وار وار باندې دغه نارې ویلي دي، نو خو دا مشکلات شته. اوس د کجکي کې تقریبا تر یو حده پورې کار شوی دی، برق جوړ دی، مګر د لارې مشکل بیا دایمي مشتصبینو چې کله په دوې هفتې کې برق نه لرو، کله په یوه هفته کې برق نه لرو. او اوس خو د دغه څخه پرون وړمه ورځ د غزني څخه بیا تر کندهاره پورې هم د برق قرارداد وسو چې هغه تجارتي برق دی،
او په دبنیم کال کې تقریبا کار خلاصيږي په 114 میلیون ډالر باندې قرارداد او سبټیشنونه ټول ځایونه معلوم دي اعلان کړل خو یو خوش خبر لا بل و چې هغه تقریبا د 10 میگا واټ سولر بر قرارداد هم سوی دي او امکان لري چې دا سولر بر په ډیر سي کالا پک دا کارو کې سولر بر ډیر نو به چلا موږ به دې مشکلات څخه خلاص وو او دغه دا برک پمره ورسېږي د کابل د لار تجارتي برخې دغه پرغیم کار دی شروع دی پر کجکی باندې خود د سر میگاواټ نور قرارداد عمر کړی دی او سولر بوم سي ان شاء الله کنه دا د خلکو مشکلات بالا پکال کی باید ورسې چې د ولایت شورا په نننۍ غونډه کې د خلکو پر یو شمیر ارسپانو باندې هم بحث وسو او پر مهال لازم تصمیم مونږ ورسول کندهاریان همدارنګه د کندهار لپاره د برېښنا چټک او دایمي حل غواړي د چرشنبه پر ورځ د کندهار ځوانانو مدني فعالانو او صنعتکارانو د خبري کانفرنس پر مهال د دولت څخه د کندهار لپاره د ژر او دوامدار برېښنا غوښتنه وکړه هغوی د دې خبرې ناستې پر مهال ویل تر څو چې کندهار ته د وارداتي برېښنا مزیر رسېږي باید دولت دلته کندهار کې د خپلو داخلي منابعو څخه په استفادې کندهاریانو ته د اړتیا وړ برېښنا آماده کړي د ویل کچیرې غوښتنې ونه منسي په شمیر نورو مدني حرکتونو بل اسام پوری کړي د جړ سسپم راګرځو د ولی محمد الوري چمت سوي ریپورت ده کندهاري ځوانانو او مدني فعالانو د برېښنا اړوند کنفرانس کې سره لدی چې د غزنی څخه تر کندهاره د وارداتي برېښنا د قرارداد څخه هرکلی وکړ پر دولت همغږه وکړ چې د کندهار لپاره د ژر او دوامدار برېښنا آماده کړي هغوی د خپلو خبرو پر مهال یادونه وکړه چې د غزنی څخه تر کندهاره د وارداتي برېښنا مزي زیات وخت په بار کې نیسي او دوی نس کولای چې هغه وخت د انتظار شبي حساب کړي نو په کار ده چې دولت کندهار کې د خپلو داخلي منابعو څخه په استفاده د اړتیا وړ برېښنا برابره کړي وی نوال ول چې په کندهار کې د برېښنا نه موجودیت په اقتصادي او ټولنیز ژوند کې لوی ستونزې راولاړ کړي که دولت دې چارې ته جدي پاملرنه ونه کړي په یو شمېر نورو مدني حرکتونو به لاس پورې کړي خبري کانفرنس کې د ګډونوال لخوا یو پریکړلیک هم صادر سو د پریکړلیک سره په څنګ کې هغه تر هم دولت وړاندې سوی چې پر اساس یې کولای شي په لند وخت کې کندهار ته دوامدار برېښنا برابر کړي اول د کندهار ولسونه د خپل مشروع حق په توګه چې یو شتل لري چې د برېښنا د ستونزې د چټک او دایمي حل په موریدي عمل اقدامات تر سره شي دوهم
د کندهار لپاره د برېښنا دایمي حل طالبم. له یاد پریکړلیک سره هر اړخیزه طرحه ترتیب او ځینې مسلې په دې طرحه کې د کندهار له موجوده منابعو څخه د برېښنا د ترلاسه کولو لارې چارې سنجول شوي دي. زموږ باور او ټینګار دا دی چې د یادې طرحې پلي کول به مو د برېښنا بشپړ او دایمي اړتیا راپوره کړای شي. درېیم، د کندهار د ولسونو غوښتنه دا ده چې تر څو د همیشنۍ برېښنا ستونزه حل کېږي، د اړتیا په اندازه د موقتي برېښنا چاره حتما وسنجول شي. کندهار کې د برېښنا اړوند دا دوهمه غونډه ده چې په لنډ وخت کې جوړیږي. د شاعرانو په وینا چې په تېرو 45 کلونو کې د نړیوالو د مرستو سره سره بیا هم کندهار د دوامدار برېښنا څخه برخمن نه سو، چې دغه چارې یو لړ پوښتنې هم راپورته کړې دي. د کندهار ملي امنیت ریاست له لورې شپږتنه ترهګر ونیول سوه. د کندهار ملي امنیت د یوې شو مسوبینو له لورې شپږتنه ترهګر چې د کندهار ولایت په بېلابېلو برخو کې ترهګریز فعالیتونه ترسره کول ونیول سوه. پاریس اوس پام راګرځو د احمد بهیر احمدی ریپورت ته. د کندهار د ملي امنیت منصبینو له لورې شپږ کسیزه وسلواله ترهګره ډله چې په شار او ولسوالیو کې ورانکار فعالیتونه کول نیولې دي. محمد داود، شپو خان، حاجی حضرت، عبدالخالق، صفی الله او عبدالواسع هغه کسان دي چې د کندهار شار تر څنګ یې په یو شمېر ولسوالیو کې ترهګریز او غیر اسلامي اعمال ترسره کول چې د ملي امنیت ریاست د دقیقو کشفي راپورونو پر اساس نیول شوي. دغه ترهګرو پر خپلو ترهګریزو او تخریبي فعالیتونو اعتراف هم کړی دی. هغه درو ما ته مې اشاره کوي ته یو سپلانې جیت اته مو په ګاډۍ کې ورته لاس په ګاډۍ کې اته سمې وړ اله ته مې سماله ته کې کوم اله ته سار سي یو شین لنجر و هغه باندې سیاست ریموټ کار سپیو کو هغه لنجر خطا سمې پټاو سم دوهم فعالیت سمو شروع کو هغه په کابل اړه کې و د غزنی فرات کابل اړه کې حالت سیم فعالیت کوم مې نن بده ګلدانی کې کې هو د حالت نو غزما پولیس راو لغه کشف کو او کونسا کو وچ په دکل کې یو تاله بو چې دا غجان په نامو د ولسوال ملکین انو موږ د حالت بو سره وسیدلو په دغه منځ کې د حالت مو گزاره کوله نو بیا دې مجرا وستلو راته به ویل چې تاسو په مر سره کومه کوي خمخه غره سره کوي سره د ریجه په دولت پر دغه باندې انو بیا موږ لاله چې دا کاج موږ ته بس تیر دي دا موږ نو سکول دولت پر مخالفت موږ نو سره درې نه دریږو نو بیا داسې کمیسیون پر کوم روټه کوله زه هم اختر محمد و او بل جدید لا و دا خلک یې موږ روټه کوله ملتې بزی چې دته یو ځای شورا یې یو پیسه لای دی خلکو دا بور کوي بیا ما ته شرغا یې وخت یو څو مرباده یو ویل چې زه دلته سلای مې مات رانی سم ته کوشش وکړ چې ماته نکي تاریخ ماریا کړ رانی سي سلای ور رانی سي نو بیا ما ور پیدا نکړل کوشش نه دی وکړی مال دا کار نو خنود لاله کاغه دی لاله کاغه تر ما په پیږي بیا څو مر دا لته بیا یو وخت مال راغی چې مور شان نه ویلې د کوم سلا فروش ته کوم چیر پیدا کړی دی هغه مر په کچا کې لار باندې وړو تخپل تاریخ څه به کوي یو مانو درې چارې هغه تاریخ څه ما د خپل مزکی و هغه مې ورته د یو زر روپۍ ګرام سره نیول دا مر ستا سره مراد کو نو بیا چې وخت یې شو یو څو مر بعد لاله کاغه د شپې کړه بار کړه وڅښتې دی زما سره ورکس ولا دا ما شما شروع په واب دی دا درې کاله در مخه وروره جان ما سره خبره وکړه د ما ته ویل وای راسه جاءت وکړه په جاءت کې برخه واخه ما ورته ول زه جاءت نسم کوله خو لنډه پر دغه سبا او بل سبا کې زنګ راوالی وای راسه زه چې ورلم بالا وروره جان د کور مخته توپنچا راکړه ده وای دا توپنچا ده ما توپنچا جنج واخستله توپنچا مې یوړله خو دا توپنچا کوم پالیات ما په ونه کوي په دا سبا کې مې بیرته د ته تسلیم کړه دا توپنچا د داغه وروسته بل دا لا پېښه وسول د سلخانی پر شا او پر خوا شزه و وشته سول سره در سړی پورې داغه او ما د سنیم سات و یو سات مشتکان لا واره د یو سات نیم سات بعد رالی و گنج ته ما ته ویل وای دا غس پیش اس ول دا اما پیش کړ زه هغه د څلور کال کې چې زه د پسو کاروبار کوم بیا په دې کې زه بلاړم شر صفاته یو کال کې چې په شر صفا کې حالته د خپل کالج او روح بلاړم بیا د امیر شاه سره ما د درې څلور پنځه ورځې د طالبان غټ کومندان ما رابطه سره کړې ده د دم مرګری حالت چې دې څلور مادي مرسته کومک مسله کړې دي د دم مرګری چې یو عرب یو مولوی صدر محمد یو حکمت یو اروم یو ملا قاسم یو اجباچا چې دا د کومندانان دي بیا د پنځه میاشتې کېږي
زه بیا شرته پاته کړی نه یم نو زه دغه ځای سره نم بودخت د بودخت سره پسونه رانیول د حاجي کجان په موټر کې په بګنچ کې وم د ګنچ سره مې پسونه مې ول د حاجي پتیا خان د حاجي سلام زوی په د لور په کور کې مې شپه وه هغه برای دولت را دي چاپی را باندې ووله زه یې یوړلم زه پاکستان وزلی یم لس کاله مې په جماعت الدعوا کې مدرسه کې مې سبق ویلی دی دا دې وارې چې بیا تللی وم اوس پنځله شپې کېږي چې زه د پاکستان نه راغلی یم یوه میاشت مې وریه تېره کړله تقوا مسجد ته چې ورغلم صادق بایي شفیق بایي نور داسې م شیخ عبدالعزیز صاحب برای زه داسې سره جلا که برای ما ته وویل ته په جنرال رئیس عبدالرازق باندې ولې مثال امرال نه که ولې برت نه که ولې اوایي نو زه ورم ورځ برای اچانک لاړم میدان ته نو ورې ونیول سوم وسلوال ترهګر تل هڅه کوي چې د ترهګریزو کړنو په مرسته په خلکو کې ویره خپره کړي او افغان ولس نه آرام وساتي خو افغان ملي امنیتي ځواکونه به تل هڅه کوي چې د شپې او ورځې د ولس خدمت وکړي او خپل ولس د وسلوالو له ظلمونو خلاص کړي. د کندهار په میوند ولسوالۍ کې د ټریلر او فیلډر موټرونو ترمنځ ټکر کې 9 کسانو ته مرګ ژوبل واوښته. د کندهار د والي ویان وایي دغه پیښه د چهارشنبې په ورځ ماسپښین څه باندې 2 بجې د میوند ولسوالۍ اړوند د ملنګ کریز په سیمه کې رامنځته شوې. دغه خبره په دغه چپکي پیښه کې 8 کسان شهیدان او 1 کس ټپي. پدر اساس پم راګرځو د نثار احمد احمدی ریپورت د کندهار د والی ویان سمیم خپلواک وایي چې د چهارشنبه په ورځ ماپښین څه باندې 2 بجې د کندهار او هرات پر لوی لار د میوند ولسوالۍ د ملنګ کاریز په سیمه کې د ټریلر او فیلډر موټرو ترمنځ ټرافیکي پیښه رامنځته شوې. هغه ځاتبي په دغه پیښه کې د شوزو او کوچنیانو په ګډون 8 کسان شهیدان سوي او 1 تن ټپي دي. دی وایي شهیدان او ټپیان د سیمې د پولیسو لخوا میرویس حبزوی روغتون ته راوړل شوي دي. سباندې 2 بجې د کندهار ولایت د میوند ولسوالۍ د ملنګ کاریز په سیمه کې یو ټکسي موټر او یو لوی باردار موټر ټریلر موټر په دغه سیمه کې دواړه موټرونه سره جنګېدلې دي. په ټکسي موټر کې په مجموع کې 9 نفر وو چې یو نفر زخمي راکشل سوی دی او 8 نفره چې نور شهیدان سوي دي. په دغو شهیدانو کې کوچنیان هم سته شیزی همسته. د کندهار د والی ویان سمیم خپلواک وایي یا د پیښه د موټر چلوونکو د ګړندی تګ او بې غوري لامل رامنځته شوی. هغه زیاتوي چې دغه ډول پیښې زیاتې په هغه لیرې پرتو سیمو کې رامنځته کیږي چې هلته د ترانسپورټ او ټرافیکو ادارو مسؤلین نه وي. کندهار ښار کې پولیسو یو وسلوال بریدګر وژلی او بل په ټپي حالت تشتدلې دي. د څلورمې امنیتي حوزې امیر سردار ولی نازک وایي دوه تنو وسلوالو چې غوښتلې د پولیسو پر ګزمې برید وکړي د پولیس لخوا ویشته شوي دي. د خبره چې د پولیسو په برید کې وسلوال وژل شوی او بل په ټپي حالت کې له سیمې تشتدلې دي چې د نیول لپاره هڅې پیل شوي دي او تر اوسه د پیښې سره په تړاو څلور مشکوک کسان هم نیول شوي دي. د وژل شوي وسلوال څخه یو میل کلاشینکوف هم پولیس ته په لاس ورغلی. پیښه د څلورمې حوزې اړوند د سدوزو په سیمه کې رامنځته شوې ده. په کندهار کې د محصلینو لپاره د علمي مهارت جوړېدو 15 ورځنی سیمینار پیل شو. په دې 15 ورځني سیمینار کې د کندهار پوهنتون د ژورنالیزم او حقوق پوهنځي د محصلینو په شمول د خصوصي پوهنتونونو 15 تنه محصلینو ګډون کړی. محصلینو ته د رهبري او مدیریت بیلابیل لارې چارې ښودل شوې. په اړه یې وایي آرین رپورټ لري. د یاد روزنیز پروګرام پروژه د ودان په نوم ایوی موسیا اخیستې وه چې د 15 ورځو په لړ کې د دولتي او خصوصي پوهنتونونو 15 محصلین روزلي دي. د لړۍ د هیواد په 15 لوی ولایتونو کندهار، ننګرهار، بلخ، هرات او پروان کې ترسره کیږي او پر مهال په ټول هیواد کې اوسلو 15 تنه د ژورنالیزم او حقوقو محصلین د رهبرۍ او مدیریت په برخو کې روزل کیږي. ټریننګ د نړیوال سازمانونو په اړه باندې وزمن کې وویل سو چې سړول یو رهبر کې دی چې د رهبریت ټول عناصر یا مهم ټکي پکې کې مدې نظر لوي او بل خصوص د اداره او ډیپلوماسي د څنګه د لپاره د ډیر زیات موثر و د ژورنالستان د لپاره هغه معلومات چې دوی موږ ته ایرایه کړله هغه د دغه دوه پوهنځیانو د محصلینو لپاره چې کله دوی په آینده کې وټولنې ته وړاندې کیږي ډېر مهم یا مؤثر تمامېږي. علي احمد په ودان موسسه کې د یاد روزنیز پروګرام یو تن روزونکی دی. نوموړي د رسنیو سره په خبرو کې وویل چې د هیواد په 15 لوی ولایتونو کې د ځوانانو روزلو دغه نوې لړۍ پیل شوې ده. هغه زیاتوي چې په دې پروګرام کې د حقوقو او ژورنالیزم پوهنځیو 115 تنه محصلین په ټول هیواد کې روزل کیږي. هغوی ته رهبري، مدیریت، نړیوالې اړیکې او نور مهم موضوعات ورزده کیږي. نوموړي د خپلو خبرو په دوام وایي چې یاد محصلین کابل ته هم بیایي او هلته به هم په نور مهمو ورته روزنیزو پروګرامونو کې ګډون وکړي.
کمیونیکیشن، لیدرشپ، کریتیکال تینکینگ، پابلیک سپیکینگ و همچنان سازمان ملل متحد یو ان، رول آف پروسیجر و مطالبی از این قبیل برایشان ترن دادیم تا اینها بتوانن در آینده به عنوان دیپلمات های بسیار موفق در جامعه عرضه شوند. د یادولو د چپدی ورستوی کی د هیواد په کچه د ځوانانو د مهارت لوړولو لپاره مهم پروګرامونه راپیل سی بی چې لاغو څخه یو هم د ځوانانو پارلمان او په دې ورستوی کی په تمثيلي ډول وزیران والیان او آن د ځوانانو څخه جمهور رئیس ټاکل پروسه روانه ده. د ولسمشر او لوی سرنوالی د جیلی حکم د جوړونې په تور ترې تنه نیوسوي دي. د هلمند د اسناف سرنوالوی د کسانو غوښتل چې د همدې جیلی حکومت په وسیله زندانیان راخوش کړي او یا هم نور ناقانونه هدفونه ترلاسه کړي. د دفوینه د کسانو نیوسوي دي او د همګړې تر څېړنو لاندې له هلمند عبدالرحیم مطمئن رپورټ لري. د ولسمشر محمد اشرف غنی د خاصو فرمانونو او حکمونو پر اساس وخت نا وخت د هلمند له زندانه بندیان خوش کیږي او هم یې د بند موده کمیږي. د همدې کار لپاره یو شمیر کسانو د ولسمشر او لوی څارنوالۍ جیلي حکمونه جوړ کړي وه او غوښتل یې چې له زندانه بندیان راخوش کړي. د هلمند د اجتناب څارنوالۍ رئیس محمد صادق فرایي وایي دې کسانو کې یوه د ولسمشر حکم تصویر کړی و او دوه نورو یې د لوی څارنوال جیلي حکمونه جوړ کړي وو چې اوسمهال تر څېړنو لاندې دي. یو نفر مو پرون ونیوی چې هغه د ریاست جمهوري حکم یې تصویر کړی و، هغه هم پرون توقیف ته واستوی. هم نن مو هم دوه نفره نور چې د لوی څارنوال صاحب حکم یې تصویر کړی و هغه موضوع مو د لوی څارنوال صاحب سره شریکه کړه. نو بیا وروسته موږ ته ثابت شوه چې دا حکم تصویري دی او د لوی څارنوال صاحب د هدایت په اساس مو دا اشخاص نن هر دواړه توقیف ته واستول. دوی نو تصویر جرم په قانون کې مشخص دی، هغه مطابق قانون به هغه جزا ویني، خو تحقیقات په دې مورد کې تر اوسه لا نه دي تکمیل شوي. فراهی وایي د هلمند په زندان کې د بندیانو لپاره اسانتیاوې سمې دي، خو د فرمانونو او حکمونو په لیست جوړونه کې څه ستونزې شته چې باید حل سي؟ ټول هغه لازمې امکانات موجود و، همداسې مو د محبوسینو مشکلات واورېدله، خو خوشبختانه کوم خاص مشکل مابس کې نشته. یو د فرامینو په تطبیق کې یو څه شکایتونه و، هغه هم نه د هیئت د تطبیق د فرمان، هغه په هغه پروسیجر کې مشکل دی چې دا لیستونه ریاست جمهوریت ځي دغه په ځنډ راځي. نو دغه د محبوسونو یو غټ مشکل و چې انشاءالله موږ کوشش کوو چې دا موضوع د مرکز سره هم مطرح کړو. هلمند مرکزي زندان کې نږدې زر تنه بندیان اوسېږي چې د بېلابېلو جرمونو پر اساس د بند شپې او ورځې تېروي. تېر کلونه د زندانیانو تر ټولو لویه ستونزه د دوسیو پر وخت نه څېړل وه چې د چارواکو په وینا اوس حل سوې ده. بیا هم شراره سوسم د ارغنده ورود د درې حوزې ریاست خبرتیا. د ارغنده ورود د درې حوزې ریاست د ارغنده ورود او ټولو عمومي کانالونو په مسیر کې ټولو ساختماني شرکتونو، موساتو، کوچانو او د شهر اوسیدونکو ته خبر ورکوي چې خپل ټول کاروبار له یادو ساحو څخه وباسي، ځکه د دهلې بند اوبه پرچاو ته نږدې سوي تر څو مشاریان له هر ډول زیان څخه ژغوره سوي. د خبرتیا له نشر وروسته د هر ډول زیان مسؤلیت د یادو کسانو پر غاړه دي او څوک د شکایت حق بیان لري. د کندهار د ملي ټلویزیون ډیرو درنو لیدونکو، زموږ د نن شپې خبري مجله پرمجزای پای ته رسیږي. له ملتیا مننه. شش په مخ کې ولرئ.